الرحمن الرحيم مو نن پریس کلب تا دیوالی سره روغ وڅ کوم همو حقوق کړب کیږي دو کوم زیاتای د کیږي او هغه خلاف مونن مختصر پریس کلب کې مخ په احتجاج نوٹ کوو اندا د پاره به ان شاء الله مت څه قسم ته ضرورت پخیږي چې مو حق څو پرې مت حق نه رسیږي مو به هر قسم ته ان شاء الله قدم با کې ګدو او مو به خغه لکه اوس تاسو ته معلومه ده چې یو کرما یو ضلع دی دې کې دوه نظامه چلول دا مو ته بالکل قابل قبول نه دي دا به مو بالکل برداشت نه کړو سورت سپوری چې که سترګې وغړوي که هغه بجوړ دی که هغه خیبر ایجنسی دی که هغه وزیرستان دی سات نوت دی هلته یو نظام روان دی سر نه اخله اخیره پر یوه نظام باندې کار کیږي صرف کرم ضلع کرم دی چې دی کې دوه نظامه چلیږي په کار دی دوه نظامه د نوي یو نظام دی چلیږي دویمه خبره دا دی چې اسپتال اولی سره اسپتال اپګرید شوی دی بلډنګ موجود دی ډاکټر نه رسي ډاکټرانو کمای دی شو څه ترقي وشي هغه دغه ځای نه وځي هغه ته دلته ځای نشته زه بیا یې خپلو ډاکټرانو شکریا ځکه د کوم څه هغه هغوی برداشت وکړو هغوی که هغوی ته ترقي میلاو شوه ترقي نهکه قبوله خو د خپل عوام خدمات هغوی جری وساتلو په کار د حکومت دلته ډاکټرانو کمای څه کوم دی هغه د پرا کي دا مو ته د وخت ضرورت دی چې نن ورځې کورما کوم مشکل مقصد ده کورمی باندې ډیر لوج ده بوج ده ډیر لوی آبادی ده بلکې کته وای است دست علاقونه کورمی پرچنور سپتال ته ویل څه سنټر سپتال څه کوم دی هغه سر پرچنور کې ده پکور ده د کی د ډاکټرونو کمای پراوی دین علاوه مین خبره څه کوم ده دا عبادت خبره ده څه څوري زونه ده گردش کوي کورمی کې تحصیل اولی سره څه تحصیلی کیږي سنټر لور ته بشاکه ودی شي هغه موړونه دی مو هغه باندې دای تروز نشته څه ویلی وشي خو مرټ باندې د وشي کومې مو اک جوړیږي په کور دې مو ته دا روکړل شي تاسو مو اباده لی او سره که زه پیکر وته وکوم یو تاسو وته پیکر وکو یو حکومت وته پیکر وکي سترګې ونې ما پټي مطلب دې څه سلورو تحصیل مو ته ضرورت هغه دسې څلور کرم کې خور کلی نه وخره امبلکوټه پورې پورې را پورې سمندر پار استه دسته تر مورې پورې سلطان کانډې پورې دا څور آبادي پراته دی په کور د سمیر کې د یو تحصیل وي دا ضروري دی آبادی لیاسه مرېډ لیاسه زه اک بجاری بیم زه خپل اک داسې غواړم چې هغه اک جوړیږي دویمه خبره دا دی څه دویم تحصیل په کور دی څه ملي کلي باندې جوړ شي ډېره لویه آبادي پراته دی دریام پکور دے سر اوزی بوندے جو جوڑ شی پدی چھ مسرہ مقبال آ دے مسرہ بشارہ آ دے اگو خالقہ پکور دے تکلیف کی نوی پکور دے سر دریام تحصیل دال تا جوڑ شی سلورام تحصیل دا موتا جوڑ شی پو ترسے بوندے سال تا تری آ دے منگال آ دے تنگای آ دے آل تا شلوزان آ دے دیرہ لویا پا زراو آبادی دے پکور دے چھ زن زرانداز نشو موتا موتا اکل رون پکور دے سال تا موتا تحصیلونا تسالور موتا منظور شی آکا چیر مسرہ بین سپی وشوا بل ځای کې کور کیږي مرټ کې مو نظر انداز کوي زب بیا خاموش کې ننو زب کته انا خپل حقوق باندې هیڅ قسم ته سودا بزی چا سو نه کوم بالکل به خاموش کې ننو څنګه کې مو ته سور قدم خستل ضرورت کیږي هغه بز کې ګرځ دا مو ته حق حاصل دي ترکیاتی کرونه سکون دي ټول دنیا ته معلوم دي خو علاوه مو خو مطلب دی څه بس ترګې د پټو څه نه یو 100% کې 10% موته نه کیږي 5% موته نه کیږي استه دسته موته کیږي آیا موته کا مطلب د سې دلیل چوک پیشې څه دا ځوې پاسمان ده دي زه مو سره کومې علاقه دي هغه کومې پاسمان ده دي یقین وکړه څه هغه مطلب د بل ځای کې بوته نه ملويږي په کور دې څه کوم تقسیم دی تقسیم کې د انصاف وشي مرټ باندې د تقسیم وشي کومې ما حقوق جوړیږي زه پل چا حقوق باندې زه داسې خبره نه کوم چا ته چی مای ورکوي چا ته چی ورکوي هغه پاکستانی بولم زه هغه ته د میلو شي خیمه والا حقوق نه ماته د خپل حقوق برقرار وساتی شي زه خپل حقوق په هر صورت غواړم مسله داسې دی د امن سره تړلې مسله دی د بلشخیل شمیلوت څوره پورې د بلشخیل مسله دی دو نیم کال از زه سیکرتری بوت جوړ شوم زه د خبرې کې بار بار لګیم خو ما څه سوره پورې اندازه وکړه دوه کاله څلورو میاشتو کې زیرو نوې لوړه دی چې ته ور پرسنټ مخکې نه دی لوړه
که چوکې ای سلوړه د هغه مو سره مقصدا مو سره خبرې وکړي چې هغه حکومت کې کومې وا اداره ده مو سره خبرې وکړي چې 0.1% چېرته لوړه دی که چا وویله چې 50 رکنی که چا وویله چې 100 رکنی که چا وویله 5 رکنی که چا وویله 22 رکنی زه بیا دغه ځای کې داسې افسوس سره داسې خبره کوم چې اخري میټینګ کله وشو نن نه تقریبا 15 ورځې 20 ورځې مخکې روژې نه مخکې و تقریبا ڈی سی صاحب ورکی هغه کې باقاعده یو قسم ته جرګه تشکیل کړه باقاعده ورکی آرډر یې وکړو باقاعده ورکی لیکل یې وکړو باقاعده جرګه مختص کړه څلور کسان هغو ته یې هغه ورکو اختیار ورکو زه حیران یم چې بیا هغه باوجود ویلې په ځای ولاړه دی چېرته ذره قدر ورکیم وړاندې ورسته نه لوړوم هغه ځای باندې ولاړه دی لکه څنګه نن نه 15 کاله مخکې ولاړه وه 8 کاله مخکې ولاړه وه 2 کاله مخکې ولاړه وم هغه ځای باندې ولاړه دی زه غواړم چې مزید زموږ صبر امتحان په کور دی ما ته تسلي میلاویږي خو صرف 2 منټو دپاره خپل کور جاري دی دې ته زه کومه نامه ورکوم ما ته زه حکومت نه پښتنه کوم زه پریک نه پښتنه نه کوم زه حکومت نه پښتنه کوم سیول انتظامیه نه پاک آرمی نه پښتنه کوم څه دا په کوم دلیل خبره ولاړه دی آیا دا سترګې به مجرم کې ته چوې که ما ته یې زه ورکې وچوم زه خپل حقوق باندې هیڅ قسم ته مزید وخت تېرولې کوشش که چو کوي زه دس بسته عرض کوم ته څو نور وخت تېرولې کوشش په کور دی چوک مه کوي سمجدګۍ سره د دا مسالې واخیستی شي د حقوقو والا په کور دی څه حقوقو کې نور مزید ډیلې کوشش چوک مه کوي دي په کور دی برتیانو کې هغه نه تاسې بختار خبر وي حکومت خا پاته دی زه به ډېره به خبره اوږدوم نه په دې څه بیا مطلب دی چې تاسې ته ورکې تکلیفات جوړېږي زه دا یم زه په کور دی میرټ په مطابق د دا وشي برتیانې اوس پورې میرټ ته دوی بالکل سارا نظیر نشته په کوم بنیادی کوي د کوم بنیادی څه کوي دا متقابل قبول نه دی ټیک اوس دې ته ما ورکولی کېږي صدر مقوم دی دا نن د جوړ انګریز زمانې نه جوړ دی په کور د حکومت دی د نظرانداز مه کوي دا ما چیلنج کوي دې ته بد نظیر سره په کور دی نه وکسي په کور دی دې خپل قایم مقام صدر دی صدرات دی دلته دا برقرار وساتی شي پر چنار چیلنج کوله دو موته په اوس سرعت قابل قبول نه دی هیډ کوارټر څه دی انګریز زمانې نه واخله تر نن طریقه پرې پر چنار دی پر چنار به وي پر چنار به پتې کیږي دې مقابلې کې چوک سر ووځي هغه په کور دی خپل اده پورې هغه مخکې څیخه پر چنار اوته ودروي ما دوه مخکې بیایي زه به داسې مطلبه که چوک کوي څه پر چنار ودروه مطلب دی څه مودي څه اسام کړه بیا به زه مطلبه وکړم څه اسلام آباد ودروم اوس اسام کړه هغه وره په ځان ځای بریکه ما اسلام آباد ته ورسوه هغه نه ورسته اسلام آباد پورته ځي دسې دی سراسر ناانصافي دی په کور دا دی څه حکومت سمجدګۍ سره دغه باندې بیا سوچ وکړي بیا سوچ وکړي مزید مخکې قدم دپاره په کور دی چې موږ لوړ نه شو دوی موږ سره د انصاف د میرټ په مطابق دوی موږ سره رسوخ برقرار وساتي انشاءالله بعد به نه وایم په دې څه ماته حق اصیل دی ریختیا یم درویغ نه یم که امن امان دی که نه صرف اپر کورم توری بنګش کوم طرف نه امن امان دی که چوک دوا کوي څه هم نه یي ما په لاس راغلی دی ما په کوتک راغلی دی ما په ډنډې راغلی دی ما په سیاست راغلی دی ما په فالیسۍ راغلی دی بالکل ټیک نه ښیي ټیک بالکل نه یي هغه صرف یما د صبر واجه دی کله ما باندې دوی لاس یخی دی امن دپاره ما صبر کړی دی امن خدای قسم دی امن توري کوم برقرار وساتلو ما کله مطلب دی چې خپل حقوق ما تجاوز نه دی کړی خپل حقوق ما صرف ژړا پر یاد کې خپل حقوق غوښتلی کوشش وکړو ها طریقه شته غوښتی شم امن دپاره قرباني صرف یمودی یموده د بل چا هیڅ قرباني نشته پری کردور دی سیدی امر برقرار وساتلو امن برقرار ما وساتلو ما کوم وساتلو کوم ځای کې مو څه ظلم کېږي مو سترګې ونې پټې کېږي مو قانون دروازه وټکوله مو قانون لاس کې نه واخیستو بل ځای کې تا قانون بالکل نه نه خلکو چیلنج کړی دی تا نظام چا نه دی منلی تا قانون چا نه دی منلی زه چې شمدید گوایم ما سره دلته خلک دي منلی دی نظام
دوی مو زمانه ده سز سترګو کی سترګي ور کی و چوند د حکومت زمانه ده حکومت موجودګی کی سز د نظام نه منو مو ته پریګدی ک ته سم وی ز د تان سامنا مون مو ساتل ده ای مو ام تیون نور مخله امن ته نقصان سره سیګی بیا به مو واجنې بیا به حکومت ای تو واجوی ای تو د غپلات واجبوی تو د طرفدارې واجبوی تو د نه انصافه واجبوی